دا نن سبا چې زموږ د معاملات اکثر ګډ وډ دي، نو دا غي یو غټه وجه دا ده چې من د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه هغه پرې خو دي او دا غي نه ناخبره یو. نو ځکه زموږ معاملات، زموږ تجارتونه، زموږ د یو بل سره تعلقات هغه ګډ وډ دي. خو که چېرته موږ په هر څه کې ځان ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخې ته کړو، زموږ د هر څه به برابر شي. بیا د پیغمبر په طریقه باندې عمل کول په هر حال کې، دا نه چې کوم ځای کې ستا خواهشات تاته وایي چې یاره راشه دلته به دین باندې عمل وکړو، دلته به دین باندې عمل نه کوو. هر ټیم کې به دین باندې عمل کول، د پیغمبر په طریقه باندې عمل کول، کله داسې چې ظاهري تاته څه نقصان به در رسي په یو معامله کې، خو ته به بیا هم د دین خبره نه پرېږدي. دا نه چې یاره په دې کې ما ته دا خو ظاهري ظاهري وقتی تور څه نقصان در رسېدی شي، لازم معاملاتي دیسي چې دې کې کله سړي ته نقصان ورسي، خو ته به د شریعت هغه طریقه هغه لار هغه به نه پرېږدي.